شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم بنوم د الله چې بهون کې مهربانه ده ز د مابن ډیولپمنټ ارګنایزیشن د ټولو کارکونانو د مشرانو شمروز خان لاله د جمشید ماماجی او د پکی ماما صاحب او د خیر ماما صاحب ډیر غټ شکریا ادا کوم چې هغه ډیر مصروفیات باوجود ټیم وې سر او زمنګ په دې نن په دې مابن کې چې کوم دې هغه سره ولاړ دي دې ترالو او زموږ دعوت قبول کو دا موږ د فار ډیر د فخر خبره ده تقریبا موږ یو کال نه دا ټرای کولا چې دې په طریقه موږ راو غواړو د تو دې راشي خو چې دې تم د باغونو د ماون باغونو د وجه ډیر دې مسلې دي او دا د فار ډیر منډې ترلې دي نو نشو راتلې خو اوس الحمدلله دې تمنګ چې څنګه ټلیفون کو نو دې هو اول اکسپټ کاونه قبل وینا زګه چې ټیم ډیر شاتو دې وی جره موږ سره زور ټیم نشته چې موږ راشو او ا زای کی احساس و انویټیشن چې دې غفلو کو مطلب تاسو رکینو خبرې ترې وکړو او چکر ولګو خو بیا هم ته خیر محمد صاحب او د پوره تنظیم ډیر غټ شکریا ادا کوم چې راغله او زمونږ حوصله افزایي وکړه زمونږ د مشرانو حوصله افزایي وکړه زمونږ د کشرانو حوصله افزایي وکړه دا ډیره د فخر خبره ده موږ ته ټولو تنظیم بشمول د تپدور د هر رکن شکریا ادا کوو ډیر مننه کوو ډیر شکریا